پګیار اکتوبر باندې منظور پښتین د امن پاسون د پاره د پښتنو د امن د پاره یو احتجاج اعلان ډیر مخکې کړو چې اوس هغه 11 اکتوبر را روان دی. دغه حواله سره ډیر مرګری مال میسجز هم کوي کمنټس هم کوي چې ته په دې باندې ویډیو ول نه جوړې ته ویډیو ول نه کې چونکه دې حواله سره ما سره صدا سے غټ انفارمیشن نشته دی. جلسی اعلان هغه الریډی کړی دی الیمین ګنڈاپور ورته دغه د جلسی د پاره د کومه جلسه چې د منظور پښتین اعلان کړی دی داغه د پاره مطلب چې منظور پښتین ته الیمین ګنڈاپور ویلو چې ته موږ سره کینه مذاکرات را سره وکا نه مذاکرات او دعوت ولا الیمین ګنڈاپور ور کړو خو هغه منظور پښتین د طرف نه دی قبول شوی چې سې انفارمیشن ما سره دی هغه در سره په دی ویډیو کې شریکوم. بل پاکستان له تاسو له معلومه ده پرون ډاکټر ذاکر نایک هم را رسیدلی دی چې داغه حواله سره ډیر خلک دا خبره هم کوي چې دا د منظور پښتین چې دا کومه جلسه ده یا داغه چې دا کومه غونډه ده یا داغه چې حکومت نه کوم مطالبات دي د پښتنو د امن لپاره یا د امن لپاره یا د پښتون د ترقۍ لپاره داغه چې کوم مطالبات دي د عوامو داغه د طرف نه توجه لري کولو لپاره د پاکستان حکومت دغه ډاکټر ذاکر نایک پاکستان ته راغوسته دي کې حقیقت شته کنه د پدې باندې مونږ په دې ویډیو کې خبره نه کوو خو چونکه ډیر مرګورو بار بار هم دا کمنټ هم دا میسجز چې منظور پښتین باندې ویډیو منظور پښتین دغه جلسی حواله سره ویډیو جلسه چې کومه ده منظور پښتین غوښتنه چې کوم ده د پښتون د امن لپاره د پښتون د ترقۍ لپاره ما سره چې کوم انفارمیشن ده کې دې شي دینه علاوه منظور پښتین نور هم د حکومت نه ډیمانډونه وي د دې مال علم نشته دی نو ځکه ما سره کمپلیټ انفارمیشن نو په دې وجه ما ویډیو نه شیئر کوله ځکه مونږ چې ویډیو جوړو مونږ چې کوم انفارمیشن تاسو درکو هغه د پاره مونږ مختلف سورسز نه خبرونه راوچتو د میډیا نه د سوشل میډیا نه یو ځای نه بل ځای نه خبر راوچت کو تاسو سره شریکو بعد ټایم کې حقیقت هم نه خو چونکه مونږ سورسز چې کوم دی هم دغه میډیا دغه کو لکه مونږ خپل د خبرونو پس یو ځای بل ځای نه ګرځو چې زبدم د پی ټی وی دفتر کې بکې نه یا جیو دفتر کې بکې نه مو اتنټیک نیوز برا خلم مونږ هم دغه سوشل میډیا نه هم دغه میډیا نه خبرونه راوچتو بریکینګ نیوز روز روچته او تاسو سره شریکو چای کې بیا څه خبر رشاوی څه خبر پکې دروغ و چون کې زمو د ویډیو سورس چې کوم دی عمدغه میډیا دا عمدہ سوشل میډیا دا نو په میډیا باندې د امن پاسون حواله سره یا د پښتنو د ترقۍ حواله سره منظور پښتین د حکومت نه سم مطالبات کوي کې دیش نور هم مطالبات دا غي مال هیڅ علم نشته د لزه قسمیه يم چې دا غي ما سره هیڅ علم نشته چې د منظور پښتین نور حکومت نه سم مطالبه شته کنه صرف د امن او د پښتون د ترقۍ مطالبه ده او کو نور سم مطالبات وی دا غي مال پته نشته او چون کې اوس چې کما مخ کې کما واقعي راغلي و کوهات کې دغه طرف ته نو هغه ټایم کې الیمین ګنڈاپور منظور پښتین ته د مذاکرات او د پاره هم ویلو چې ته موږ سره کینه د ستاسو مذاکرات تي یا حکومت سره کینو چې ستاسو مذاکرات تي په یو ټیبل باندې وکینو ته خپل مذاکرات وې حکومت د ل پروواید کول شي ویلن ګډ کاغه رستا خبره حکومت منل شي خه خبره دا کنه شي منل بیا احتجاج دستا حق ته احتجاج توکا چون کې پی ټی خو تاسو معلومه ده د پاکستان حکومت مسلم لیگ نون حکومت پی ټی خو احتجاج لم نه پریدي دا غي په جلسو کې دا غي پر الیانو کې دا غي په احتجاجونو کې پکړ د کړ کیږي کې سونه په خلکو جوړیږي نو اوس آیا منظور پښتین چې دا کومه جلسه ده دا به کم ځای کې وی دا به کم ځای کې نیو دی بارا کې مال علم نشته خو آیا حکومت چې کم دی دا مسلم لیگ نون حکومت چې کم دی منظور پښتین به احتجاج لپاره دی کنه دا براتون کې ټایم کې پته لګي خو الیمین ګنڈاپور دله د احتجاج نه لکه مطلب احتجاج د لا شروع نه دی خو بیا هم الیمین ګنڈاپور دله د مذاکرات او داوت ډیر مخ کې ور کړو راتلون کې ټایم کې چې کم قسم اپډیټس هم راځي بر سره ان شاء الله د شریکو ما د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام.